الو، الو لالا، سمعت؟ خيمة فضل كيف خبركم؟ خير؟ خيمة خيرني؟ ها؟ مخيم؟ خيمة اه ما هي پیسے لی ورکڑی دی کنا پیسے والا سبا کسی دی ورکو لالا پیسے والا مور کو دلتا کار لاسم نرے ننم کار لبسنو نچے او میں نا وقت شنو بس نبوزی کار لاؤ دا سوی مرض چې بس کار لم نه بوزي لکه ولې نه بوزي چې مونږ باروز دومره خلک ته بس ټول ګاډ توخي چې ګاډې ډک شوي ګاډې وي بیا نه راځي او بس چې یو منټ هم نه وخت یې درېو بجو نه نو بس نه م بوزي او هلته کښې هم بیا دغه یو نیمه شپه م واپس را ولي ما وایم زه تا ته کوم چې پیسې ونه مه ورکوم تاسې کار دی ا د هغه نمبر تا سره وده دی لکه د هغه نمبر ما سره نه شته که نه هغه نمبر به د لږ درکړم که نه ښه هلته به ټېلېفون وکړه هغه سره په موبایل بله ورځ ما پوره چېړ کړی هغه ما تېر ډېرې خپل کار کوي وایي که ده ته تنخوا برابر میلاو نه شوه ده ته خرچه میلاو نه شوه نو وي زه به تپوس وکړم لا قسم دی که نه چې کور کښې خو چې ما بله ورځ وویل که نه بیا هغه مې وسره خفوي که نه د یو ماښام بل ماښام لکه مونږ ډوډۍ خوړلي که نه او یو روپۍ را سره هم نه شته قسم دی دا اوس د بل کس نه را واخېستې نو روپۍ دا کتنۍ والا تاسو له خرچه مرچه نه در کوي مونږ ورپسې کله یو کښېم ته ځو کله بل ته یو روپۍ هم نه ده را کړې ته داسې کار وکړه که نه هغه سره ما په موبایل چېړ کړ هغه ما ته ویرو داسې کار دی چې پیټ به وله خرچه ورکوي یا به کې ډوډۍ ورکوي یا به وله پیسې ورکوي هېڅ هم نه را کوي قسم دی چې ډوډۍ نورو کسانو سره چې کومې پیسې وي هغه مو لګېدلې هغوی له خپلوان راړي او بس هغه یې سودا راوړي او بس ما پسې هم لیکي او یو ماښامه بل ماښام ډوډۍ خورو چې تلې یم قسم دی کومې چې لیدلي مې لا تر اوسه پورې نه دی چې مې لیدلې هم نه ده دلته چې ته اشنا څوک شتې نه اشنا څوک نه شته ذاکر هم بېزوبې کښې دی او هلته ګوري خان کوم ځای دی هغه هم دوبۍ کښې چېرته دی هغه وایي زه بله بیا را شم جمعې نه بله جمعې یادونه هم را نغی هغه ته به رنګ هغه ته به رنګ وکړې وایي ما له لږه خرچه را کوه وایي را شه او زه نه دی که زه سبا کښېرې د خوا له لړم که بله ورځ نو زه به تا ته ټېلېفون کوم ښه نو ده سره به په خپله خبرې وکړې ما ته وایي چې ټیک توله یا بهیي پیسې ورکوي خرچې له یا به چې ډوډۍ ورکوي زه به سره په خپله خبرې وکړې زه به ناست یم هغه سره سل سل روپۍ را کړې وې یو یو کس له هغه سل سل قرضو کښې لګېدلې دي نور چې پسې مونږ لړ شو نو وي نه شته پرون هم کارډونه وړل نو وي نه شته پیسې او کار له چې کوم دی یو منټ ناوخته شي سهار هم درې بجې پاسې نو ځو کار له ماسخوتن ناوخته را ځو نو څه ټایم یې خوب مو پکې هم نه شته دی او کار داسې دی چې بس کار خو خامخا دا میاشت دوه خو به سخته وي خو داسې کار دی چې لکه هغه ما ته خبرې کړې په موبایل باندې که نه بله ورځ ورته ما ټېلېفون کړی نو ما ته یې وایي چې بهیي دغلته خو زما د سانډون دی لکه دا لږ چې تا سره کوم تللی وو او وایي ډېرې ما سره په خپله خبرې وکړي وایي که ده ته خرچه نه میلاوېږي نو وایي زه به کتنۍ والا سره هغه وکړم خپلې خبرې ترې وکړم او دی لږ نه نه دی دی لږ نه پنځوس زره روپۍ ته یې اخېستې دي دې کښې ورته هم واپس کړي دي ورته ووایه دا بې ځای وله دلته هسې ورکړي دي او دومره خلک دی که نه چېرته څه وایم دوه کسان په دغه باندې راغلي وو په یو نیم لاکو او رونه و دواړه رونه وه دواړه واپس درغلی که تا د دلته هلته ولیده که نه قسم دی خو نیمه ورځ دې هم تېره کړه چې زمونږ سال نه پوه شوې بس دا خو ښه نه چې بار سړی وي چې دا ټکرې بیا وایي که نه کور کښې خو پته نه لګي خو داسې کار وکړه چې کار کوه کار له ځه او چې زه څه ټایم د ده خوا له لړ شم که نه که سبا وي که بله ورځ وي نو ده سره په خپله خبرې وکړي ښه په خپله به سره خبرې وکړم ورته داسې کسې ووایه پیسې ورسره هم نه شته نه وله ورکوي تا وایي چې ګاډو کښې بو نه ځي نو یو ورځ چې تلي نو دویمه ورځ ته هم کټ کوي بس چې زه ده خوا له لړ شم ته به ورته ته به زه نمبر میلا وکړم ته به ورسره خبرې وکړي بیا به ورسره حساب کتاب کوو ښه ښه پیسې وله دغه نه یو روپۍ ور نه کوي او دا نورې ته نه هم اخېستل غواړي که داسې چلېږي که نه قسم دی خو په خپلو لاسو کښې بې دبي هلته چې زه څنګه وم که نه خو هغه چې زه یم زمونږ مسلمان نه یمه داسې شوی یم که نه قسم دی خو تاسې پوچې ته هم
بس کار لزا کار لته بوزي واس پټم کار لزا او کار کوته سخت راو ک نرمه را ها دغه د سره چې کله لږ سم تاسو به ټلیفون کوم دا به سره په خپل خبرې وکړو پیسې کله موږ ټول ور کوم دا واده سره بیا وباسو چې کار دا غشان قسم نه دا ته ما سوې په یي الته کو مونږ له سره چې اوس کله کوم نوم نس کله نوم خیر دې دلته قسم نه کوم مونږ چې اس کړي به دا تاسو وای او ټول نو خاصه ماته خو بل راځي چې دی له بیا پیسې ورکی خرچې لا یا به چه ډوډۍ ورکی که نه وي داسې خو کېدې نه شي نو ما ورته هم ګټیب ته هم ته به هغه سره په خپله خبرې وکړې دلته قسم سبا لړم که بله راځکه چې پیسې غواړي که نه دومره خلک دی که نه دومره رالېږلي دي دلته د لړ شي هلته کښې کارونه نه شته او دلته چې کوم دی دومره خلک دی چې په یو بل باندې ورځي چې ګاډي ته ته مخکې نه شي ختې دې ځای کښې مو هلته کښې دې ځای کښې چې بهر وځو نو چې نه نو یو لاکو پورې کسان به هېڅ هم را جمع شوي او بسونه لس دي نو په یو بل باندې ورشي جګړه پکښې جوړه شي نو بس مونږ ته وایي ځای څو کسانو ته وایي نو ټول واپس ولېږي نو بس سم دي واپس نو چې سم دي نو بیا ته نه هغه یوې ورځې نه هغه بل هم کټ کړي نه لکه چې مونږ دلته کښې ملاس یو ناست یو که نه او لکه پیسې نه کور ته درلېږو نو لکه دې نه څه دغه دی نه پکښې سمې لرېږي نه څه خېټې هم دغسې هر دی او پیسې هم چې کلي ته نه درلېږو نو لکه دلته مونږ څه کوو بس ته ګزاره وکړه زه چې کله د خواله لړ شم که نه نو تا ته به زه نمبر میلا وکړم ته به سره خبرې وکړې ما ته یې خو وایي چې یا به پیسې ورکوي خرچې له یا به خرچه ورکوي وایي داسې کېدې نه شي وایي داسې څه نه وایي زه به کتنۍ والا سره خبره وکړم ښه دا اوس ما 15 روپۍ له بل کس نه را واخېستې موبایل کښې مې واچولې ما چې زه تا ته ټلیفون کوم کور ته مې هم لانه دی کړ دا صحیح ده کور ته بس مه کوه کور ته دا خبرې ترې د دې دپاره الو ټلیفون مه کوه بس ډکه دی کښې چانه راله خوره او بس ده سره بیا خبرې په خپله وکړې چې زه څه کوم د ده خواله لړ شم زه بند که صحیح ده ده الو الو لالا څنګه ښه یم په دلسې خبرې کوم ښه یې ښه یم خیر مې